السلام علیکم ملګرو صدر عارف علوی ویل دی چې زبا عمران خان د جیل نراو باس ما او پخپل گاډي کې به د جیل نراولم نن چې سپریم کورټ عمران خان ته کم ریلیف ورکړی دی په توشا خان کیس کې نو هغه ریلیف او رې دوسرہ نواش شریف او مریم نواز هم اکشن کراغلی دی اور ډېر زیات اور په بل شوه دی چې کم د سپریم کورټ جج د جسټس عمر عطا بندیل چې هغه ولې دا خبره کړه دا هغه ولې عمران خان ته ریلیف ورکو دی حواله سره یې کومه خبرې کړې دی نواش شریف او مریم نواز څه ویل دی ابا هم په دې ویډیو کې تاسو را دسکس کیګی د امان خان لکم ریلیف ملا شوې ده ابه هم په دې ویډیو کې تاسو سره دسکس کیګی ویډیو مکمل وګورئ جی راځو د ویډیو مېن ټاپک طرف طرف ته الیکشن کمیشن د انتخابات په سلسله کې امان خان ته خط لیکل چې سبا 2 بجې د الیکشن کمیشن دفتر کې میټینګ ده نو امان خان ته هم خط لیکل شوې ده او ورسره نور هم سیاسي رهنمات ته خط لیکل شوې چې تاسو سبا راشه چې الیکشن حواله سره شیډول تیار کو زکه چې کم د جسټیس عمر عطا بنديال د الیکشن کمیشن نو وغوست چې تاسو بکله الیکشن کوي ود هغه حوالے سره الیکشن کمیشن او ټول سیاسي رهنمای سره میټینګ کوي چې موږه الیکشن کال شیډول کو نو دې حوالے سره ایمن خان ته هم خط لیکل شوې ده ایمن خان ته خر سکندر راجا لیکل دي اوس ګورو چې سبا ایمن خان الیکشن کمیشن دی میټینګ ته الوکی کنه د جله طرفه غلا او رلیف ملاوي کنه دغه میټینګ کې هغه مطلب خپل ایسایښتې کنه او کچر ایمن خان د الیکشن کمیشن دی میټینګ ترانو مطلب الو نه کړل شو نو بیا الیکشن کمیشن میټینګ نکيږي ځکه او کچر ایمن خان دغه میټینګ ترغه نو بیا خان میڈیا ته هم ضرور مخامخ کیږي عمران خان په میټینګ کې شرکت د پی ټی آی چیرمن په عہدې کې ځکه کغه ځنو کې عمران خان د پی ټی آی چیرمن دی تر اوسه پورې الیکشن کمیشن چې کوم ډاکومنټس شي کې د پی ټی آی چیرمن چې کوم دي هغه عمران خان دی کې عمران خان جېل کې هم دی کوم مطلب هغه چیرمنای د عہدې لا ختم نه ده نو ځکه الیکشن کمیشن عمران خان ته هم خط لیکلې ده چې دغه الیکشن کمیشن چې کوم میټینګ ده نو هم سیاسي رهونه مطلب د پیپلس پارتای د نوا شریف د پارتای نوا شریف چې خپل لندن کې دی उत्सुक न पदे मतलब मीटिंग की जरूर नाश्ता जी ایمن خان تخد صدر په وینا لیکل شوې دي صدر سیب دی یو خبره د مریم نواز او نواز شریف نه چغې او وښکي مریم نواز ټویټ کړه چې چی چیف جسټیس د ایمن خان وکالت کوي خو د خدا ایمن خان حقوق نه شي بلکې د سر په د چیف جسټیس عمر عطا بندیل ایمیج خرابي کی یو دا وړ د شرم مقام جي دا جی مریم نواز ټویټ کړه چې مریم نواز خپل هم د عدالت نه مطلب هم د دغه عدالتونو نه ريليف ملو شوې بل نواز شریف هم لندن نه میډیا په ذریعه پیغام جاری کړی چیف جسټیس د ایمن خان بچکوله مکمل کوشش کړي ګورای نواشریف خپل مفرور زی خپل په لندن کې ناست د عدالتونو تښته د خپل سزا نه تښته د او دیم د خبرې کوي مطلب چې اوسړه پاکي کی. مطلب کیس پی نه کرپشن پی نه چې هغه د خبرو کې نو لا بیا نو نواشریف راپاسیم د خبرې کوي بل طرفه عمران خان باره کې داسې بیان ورکړي او بل مریم نواز چې غلهم مطلب اوم دغه او کورٹ چیکم دیدا غادله تنو ریلیف ورکړې اذر سره هم ډیسکس کیږي جی بلدي عدالتونو مریم نواس سزا متتل کړې ده د عدالتونو نواشریف لاج د پار لندن ته ليګل غسل ته مفروغ ناش د راځینه واپس وطن ته او چیرمن خان ته ليګ ریلیف ملاويږي نو پدې اور بلېږي بل ډیرو وکلا او ججیز هم د حمايون دلاور چیکمه فیصله کړي و تو جهانا کیس کې کی عمران خان چیکم جیل کې د دره در جج حمايون د لاور په وجبان د جیل کېده هغه دا فیصله کړي واغه پيمان خان باندې کې درې سال درې کال کې ورو پنځه کال نه اهلی د دغه نه او جرمانه په حملو ګولې وتر جج حمايون فیصله واجب جج حمايون د لاور فیصله نو ډیر وکلا او شکم ججیز دی غي د حمايون د لاور د فیصله چې کومه درته کړي دا او ویلې دي چې دا حمايون د لاور زیاتې کړي چې دومره تيزه رد ده دا فیصله کړي دومره جلدی کېده دا فیصله کړي چې په داسې جلدی و او ایمرن خان ته حق دفاع هم نه دا ورکړی من خان ته مطلب د خپل ډیفنس د پر د خپل بچاو د پر ټیم ورکړل شوی نه دی نو په دې وجه باندې جج حمایون د لاورتی زی کړی دا خدا کیس ټول خراب کوجی تو شاه خان ا کیس کې په ایمرن خان باندې سزا خاطه هم نو اوس په دې وجه وجهیږي نه چې جج حمایون په دې کیس کې د تیزی کړی دا درمن خان او مطلب وکیلانو تا در من خان چې کم غویان دی ټیم نه دی ورکه دی نو دا تر اوسه پورې اپډیټ سوت چې صرف په یو فیصله باندې مریم نواز او نوو شریف دومره چغی شروع کړی دی دا خو سیمن خان د جیل نه رها شو په دې باندې دوباره دا کیسز را لغشی کیسز په پیاله راضي چې د نیب چې کم بل نیب ترمیم بل دی کړو نیب قوانین کې چې کم ترمیم دی جوړ کړو که هغه بل واپس شونه بیا په مریم نواز شابه با شریف باندې به با هم سزا خيږي د به هم جیل کیږي دا اپډیټ سوت ډیر مننه جي وسلام